بسم اللہ الرحمن الرحیم گران قطن کو زیم ستا سکوربا سید شعب الدین او دا وقت مون موجود یو دا سواد پالا کر ایم آباد کے چرتا چے دا یوم مزدور رز آغا دل تکی منزلے کی گی چونکہ دا یوم مزدور معمولی پس منظر یا تاریخ چی کم دے آغا دار ہے چی پا 1884 کے مزدورانو یو تحریک شروع کڑا وہ پا شکاگو کے چی ارہ دینا شپارس گھنٹی کار اگستے کی گی وار ٹیم دیتا نور کڑے کی گی اب توارا چوٹی دی نشتا چی کلا دی تحریک شروع کنو پا آغا وقت سرمایہ دار طبقہ چی وا آغی پولیس ول اسلحہ ورکڑا او بیا پاگی حملہ شو سلور مزدوران پاولا پیرا پائی کے مڑ شو داغی نہ رست بیا چپا 1886 کے دا تحریک نور زور ہونیو بیا پے فیکٹری باندې فائرنگ ہو شو پاگی کے ڈیر گنڈ شمیر کے جگم دے مزدوران مڑ شو داغی نہ رست تحریک شروع شو بیا مزدوران و رہنماگان چریا غونی ولے شو پائی کے سب پانسی شو یو پے خود کشی وکڑا او سب کے بیا جگم دے موافی دا رست آغا دا پری خو دے شو داغی نہ رست یوم مزدور عالمی سطح منظر کی گی دلت پر ایم آباد کے ہم متحدہ مزدورانو دلت کی یو غنڈا را او باقاعدہ آغی جلسہ روان را زمون سره د مزدورانو صدر معراج النبی موجود دی آغی نبا تا پوسونا کو جر دے ورز دا منظر و مقصد سرے ولی منظر کی او آیا دیخو ہر کال پا یومی مائی باندے دا خپل احتجاج ہم کئی دا جلسے ہم کئی نو صدر دی سا فائدہ دی تاثیری کی کنا سلام علیکم وعلیکم السلام مزدوران روزی یومی مائی ډیر مزدوران منګولې دل چې هغه د یو میمینا نه خبر هم دی هغه ته پته هم نشته چې یو میمې څه شهره اوس هم په ګرین چوکې مزدوران ناز وسو ګاډي چلای د دې ورځ د منظر او مقصد سره بیا د دې ورځ د منظر او مقصد منګ خو خپل کوشش دا کوم چې ردی کې شعور پیدا شي دیو کې اویرنس راشي لیکن کته سو سوچو کې نن سبا حالت د سيدي چار سره مجبور ده کارخانه بند دي یو مطلب دې ته مراد نه ملوي کې ناغار سره د روټې پتا کل کې ګرځي ناغې ته هر چاته پتا ده چې یو مزدور څه ده داغه شهید اکم چې کسان زمنګ داغه نمبر کې پانسی شوی دی پاغي باندې ګولې چری دي هغه یاد مونږ تازه کو لیکن هغه یاد تازه کول ته ضرورت نشته نن که په خپل سواد کې وګورم په خصوص پاکستان کې وګورم نو هغه نه حالت د بدتر روان دي ځکه چې پاکستان کې نن سبا سنی شکرخانی بند دي هر طرف ته چې ګوري بس ټول واویلا ده مزدوران ته باور برباد شو کارخانی بند شو د سیسي مجندري او وستا چې هغه د مزدوران سره داغي په طریقه باندې نه پويږي او بل خبردار چې یو مشنري تقریبا د 10-15 کسانو کار کوي نه مزدوران هغه کم چې هغه مزدوري هغه په شکت د اهمیت او ختم شو کول لګار ته وای چې مونږ ولې دل چې یاره یومي مزدور ته هم مزدوران ټول لګیا خپل کار کوي او مزدوران سره زمون خبرې مو شو ناغي ته یومي مزدور پته هم نشته دې نظر ته پس نظر دې ماملې ته ګوري اصل کې خبردار زم پسوات کې تقریبا 15-20,000 پورې کارخانه وی ملونه هغه لاړو مطلب دا دے ختم شو مکمل طور پر نو هغه مزدور چې کم دی بے روزگار شو نن هغه مطلب دا دے په کار پسې ګرځي چې یاره موږ ته سکار میلاو شي چې د وړو چې کم دغه دی رزق ته هغه پیدا کی نو هغه په دې خبره باندې نه دی چې نن یو میمیدا یکم میدا او هغه په مزدور عالم دین دی دا ټیک خبره ده چې په 1890 کې د دې ورځې باقاعده اعلان وشو دا هغه ورځې نواله تر ننه پورې دا خبره باقاعده طور پر منځل کیږي او دا هغه شیکاګو کې چې کم فسادات شو کم مزدوران سره زیاتې شي او دا هغه سره یو ځای تم کیږي خو د دې سره دا مزدوران چې ځای کیږي د احتجاج هم کوي د حکومت نه دا چارواکو نه چې هر زمنګ حقوق ته مونږ راکړی شي نن هم دا مزدور استحصال کیږي باقاعده 8 غنټه ډیوټی نشته چانه 12 اغست کیږي چانه 15 اغست کیږي په خپل دا کې پاتې ماته اندازې ده ما په خپل سترګو لیدلی چې 12 او 13 غنټه ډیوټی نه اوس مغست کیږي نو کاغه بل پرس کا کاغه دا نه کین بل وته تیار نه استه نو مطلب چې دې کې شعور د اجاګر کول لپاره ضروری ده چې دا قسم اورز یومي او صدر سره ته هم دا اپیل وکم چې ته په خپل مزدوران وګرځې دا 2 غنټو نه زیات ډیوټی مکوي خپل حقوق پیژنې او هغه ته دا تنخواه چې کومه جایز هغه ته ملایويږي سر سپ دار ته وای چې لګتا څه خو جدوجہد کوي لګیاي منګه هم وینو چې یاره د مزدورانو استحصال او سم روان دي کوم په کارخانو کې وګورو اغه ته لکه ماسکونه اغه ته نشتی حفاظتي تدابیر د اغه نشتی اغه ته د اغه مزدوري چې راغوم پوره پوره نه ملاويږي نو تاسو ماته دا وای چې یاره تاسو مطالبه به سید حکومت نه د مزدور استحصال خو په شیکاګو کې شی نو دلته هم استحصال روان نه لري بالکل احتساب کے روان دے شاپ سے وہ لکہ دس خبر زمنگا کم چی اداری دی دل دے کے لیبر ڈپارٹمنٹ اگر بالکل مفلوج دے سوشل سیکورٹی دا اگر بالکل مفلوج دا اگر کم اگر تے پریادو کو اصل کی ذمہ داری اگر دی
پسواد کې یو فیکٹری چې ده لکه دس یم نشته چې هغه دې په خپل مرضی باندې لکه رجسٹر شوي فیکٹری ایکټ 1934 ته لاندې سره فیکٹریان رجسٹر کوي نو دا راته وایي اوس تاسو مطالبه سره په لنډو ټکو راته ده وایي مطالبه د مزدورانو سره جی مطالبه دا ده چې پسواد کې دی انډسٹریل زون قائم شي چې دې مزدوران ته روزګار فراهم شي د دې نه علاوه سواد کې چې کوم د صوبیا او د مرکز نه کوم اډر شوی دی د 15000 روپو هغه دروسه پور یو مزدور ته نه ملويږي سونه ترخه ملويږي مزدور 15000 روپۍ منتلي و سونه ملويږي وس تقریبا 8000 10000 7000 8000 10000 او دلته کې مده مو ریدل چې په کارخانو کې چې کوم د ډیلی ویجز باندې خلک علي پرمننت اخلي هم نور دي کوم سیارې د دې مالکانو دی بالکل هغه وي کې دې سبا زمنګ نه د بونس ته پوس کې سبا د منګایلوس ته پوس کې سبا زمنګ نه د خپل سرویس ته پوس کې دی وجه نه مخ کې په دغه باندې لیکري والی بس ټام پیپرو چې زه سټم ته سره دیاڑی کې مزدور بنای نه نه دیاڑی مار بھائی چې سټه ما وغوښتل طلب روټه پلاس کې درکم ځخ په روټه دی ولا ځه ها جی بالکل صدر صاحب خبره تاسو اوري د وسو مونږ دلته وینو دلته په سواد کې چې کوم ده 15 پکسوا سلک انډستری نه وي هغه په ختمې دودي دغه سي نوري کارخانه چې هغه په ختمې دودي د مزدور استحصال وسوم روان دي او د مزدورانو چې کوم حقوق دي هغه غصب کیږي کاغذ صحت په میدان کې دي کاغذ تعلیم په میدان کې دي او کاغذ د دي خپل نور د دي حقونه دي هغه غصب کړی کیږي نو مزدوران دلته راغونډي او د دي د مطالبه را چې د دې استحصال هم بنشي او د دې کوم حق ته غوډه ورکړي اجازه بغوړو د الله په امان.